Хаб эрдем, ойгандым, чүн эш эйле болгандым, яндым да ада болдым, эш отыға ордандым. ځوان شاعر او سندرغړی محمد تواب له څو ځلې پرله پسې درملنې وروسته بیا هم په نشئی توکو روږدی شو او د کال لپاره ورسره د شویو ژمنو تر نه عملي کېدو وروسته یې ورته مخه کړه. خو دا ځل د جوزجان ولایت د ملي سوداګرو د حاجي عبدالکریم رسولي له لورې یې درملنه وشوه او اوس روغ شوی دی. دا ځوان شاعر اوس د بڼوالۍ په کار بوخت دی او له خپل نوي ژونده راضي ښکاري. چندین بار ترک کردیم اما مصروفیت نداشتیم، دوباره رفتیم بمراه. تواب پر نشئی توکو د روږدی کېدو د لامل په اړه وایي له روږدیوالۍ خلاصون اسانه کار نه دی، خو له هغې سخته د نوي او سالم ژوند پیلول دي. باعث معتاد شدن انسان بیکاری بوده. هر معتاد ترک احتیاط کنه، به خود یک مصروفیت پیدا کنه، دائم ابد ترک کده میتونسته. دا شاعر او سندرغړی چې د ترکمن نامتو شاعر مخدوم قلی فراخي د سبک لاروی دی، تر دې وړاندې یې د جوزجان ولایت په خماب ولسوالۍ کې د ښوونکي دنده ترسره کوله او شعرونه یې په دري او ترکمني ژبو د ګواش، صحرا او جوزجانانو په نومونو جریدو کې خپاره شوي دي. که حکومت دې ته پاملرنه کړې وای او د اړونده بنسټونو له لورې یې پر وړاندې د کار په برخه کې ژمنې عملي شوې وای، دې شاعر به داسې وژونکو موادو ته مخه نه کوله.